سلام ګرانه دوستانو اولیدونکو خدای دې وکړي چې ښه وي روغ جوړ وي نن زه یو ډول بانجان تاسو ته جوړومه چې کوفتې سره جوړیږي او ډېر اسانه طریقه ده او ډېر خوندور دي کله چې مېلمانه لرئ تاسو مینګو تاسو هر وخت بانجان جوړوو کیدای شي تاسو نورو طریقو باندې مستې خو ما دا طریقه لږ اسانه پیدا کړله او ما دا نن جوړ کړی دي تاسو یې کړو کې جوړ کړئ ډېر اسانه او ډېر خوندور خواړه دي خدای دې وکړي چې تاسو خوښ شي او د خپرونې په منځ کې به زه تاسو ته د دې ټول لازمه مواد ښکاره کړم چې دې خوړو ته بانجان پکارېږي چې غټ بانجان مې اخیستی دي دوه غټ بانجان مې اخیستی تاسو شاتونه داخلې جوړې کړئ تازه دڼیا ده او پیاز دي شمله مرچک دي رومیان دي ایچر غوښه ده ایچر د غوښې کوفته مې اخیستې تاسو کولی شئ د خوسکي د غوښې په سر کوم چې تاسو خوښوئ پیاز یو غوټه اوګه ده او دا ځینې مسالې دي چې په کوفته کې بیا مونږ اچوو اوس د بانجانو د کټ کولو چې زه تاسو ته ښکاره کوم چې څرنګه باید کټ شي بانجان سم دوه ځایه نیمه وو بانجان په دې شکل باندې چاکوګان دوه خوا کې ورته ږدو چې باید تر اخره غوڅ نه شي نور موږ دې ته دایمن شکل ورکوو په همدې طریقه باندې په دې څنګ باندې غوڅوو دی شکل باندې غوڅ شو میګه بانجان په همدې طریقه باندې ټول بانجان غوڅو همدغه سلابسي طریقه باندې اوس ما دلته یو ظرف کې اوبه راخستې دي چې دې کې لږ مالګه اچوم او دا ټول بانجان پکې د یو 15 دقیقو یا د لسو دقیقو دپاره دا ټول بانجان ور ایږدو اوس تر څو چې بانجان په اوبو کې خپل ټایم اخلي مونږ د غوښې جوړوو مصالحه پکې اچوو ما وچه دانیا راخستې وچه دانیا پکې اچوم کیدای شي یوې کاشوغې شاوخوا کې ګرمه مصاله ده مالګه ده او د چپلې کباب مساله ده که تاسو د چپلې کباب مساله نه یاره یو مساله چې تاسو غواړئ پکې واچوئ او یوه کاشوغه پاپریکا هم پکې اچوو چې لږ رنګ یې ښه راولي اوس دا ټول شیان سره یو ځای مکس کوو پیاز او اوږه او د چای غوښه چې تر څو د بانجان لس دقیقې پوره شوي دي دا د اوبو نه راوباسو چې لږ وچ شي او کوفته پکې ږدو نو بانجان راخلو کوفته په دې طریقه باندې د یوه پنجه باندې مونږ راخلو دې بانجان منځ کې ور ایږدو کیدای شي شاوخوا یې لږ اضافه غوښه یا کوفته راوځي هغه به تاسو پاک کړئ بانجان جوړ شو په همدې طریقه نور بانجانونه مونږ جوړوو بانجان ټول ډک شو ما ورته غوړي یخي دي او نه هغه سره دي او اوس بانجان ورو غوړی کې وراچوو او همداسې راسره کوو بانجان یو مخلوط دی اوس په بل مخ اړوو په همدې طریقه باندې دا بله مخ پوه شي
اوس بانجان چې سره شو د لواب د پاره باید غوړي واچوي یو کاشوغه یا دوه کاشوغه د زیتون غوړي تاسو سره چار غوړي دي کولای شي پیاز او شملا مرچک دي دا ورته پیاز او شملا مرچک هم غوړي ته واچوه اوس ورته لږ کورکمن پیاز سره شو پیاز ډېر نه سره کوو په رومیان نه ورواچوو رومیان څو دقیقې پرېږدو چې لږ لواب شي د بانجان وباندې شي مالګه پکار کوو اوس بانجان هم دغسې یو پنځه دقیقو دپاره دا پوښ یې ورږدو چې پنځه دقیقو دپاره دا پخه شي د بانجانو لاستقې پوره شوي دي بانجان پاخه دي نور خوراکو ته تیار دي زه اوباسم اوسم.